بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما خوږو درنو پښتنو خویندو، څنګه یې ښه؟ امید لرم د پاک الله نه چې تاسو به بالکل ټیک ټاک خوشحاله په خپلو کورونو کې به ودانه او آباد یې. نو الله پاکم ټول عمر خوشحاله او آباد لره. آمین ثم آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین. نو زما خوږو درنو پښتنو خویندو، نن به زه د چرګانو ورمیږونه یا د چرګانو کلیجي ورته تاسو ویلی شئ، همدا میکس د ورمیږونه او کلیجي. نو دا ما راواغسته چې دا زه جمع کوم چې کله موږ چرګان راوړو نو دا بالکل یو پزول کیږي چې په چرګ کې پوخ شي او څوک یې نه خوري. نه څوک د چرګانو کلیجي په چرګ کې خوري او نه څوک ورمیږ خوري. نو دا زه یو اړخ تږدم او چې بیا کله داسې ورځ راشي چې څه نه او یا زه څه ساګ وغیره څه بل څه پخوم نو په هغې کې واچوم، نو ډېر زیات خوند پکې کوي. دا دالو کې ساګو کې مطلب یو سبزی کې بله سبزی کې چې دا واچوي نو ډېر زیات مزه پکې کوي. نو هغې دپاره دا ما ساتلي او کله کله یې مونږ سهار کې ناشته کې هم ځان له سرکو د چایو سره. نو هغې دپاره ما پیاز راواغستل او پیاز مې ورته نیم کټ کو، هغه مې ورته سور کو، په غوړو کې لګیا دی سور کېږي او زه ورته لګیا یم ټماټر را اخلم. نو پیاز ورته ما نیم پیاز مې ورته کټ کړی دی او اوس په ورسره ما ټماټر راواغسته، خو دا ټماټر ډېر غټ دي او ګران هم دي. نو زه یم چې دا یو ټماټر واچوم او یو ټماټر بیا ماته لږ ښکاري نو ورسره به یو بل هم راواخلم، خو دا به ورته زه نیم کټ کم، یو نیم ټماټر به ورته زه کټ کم، ځکه چې د دریو چرګانو ورمیږونه دي او د دریو چرګانو کلیجي ده. نو هغې دپاره ورسره یو تریخ مرچکی هم ما راواغستو او نور شمله مرچکي ما ځان ته د مخکې نه کټ کړي دي. نو ورسره به زه شمله مرچکی هم راواخلم چې کوم ما ته په فریج کې بالکل تیار پروت دی او ټماټر به ورته کټ کړم. نو زما خوږو درنو پښتنو خویندو چې څوک هم زما دې چینل کې په لومړي ځل راغلي نو ضروري سبسکرایب کوئ، لایک یې کوئ او شیر یې کوئ. ستاسو د یو لایک او شیر سره ماته ډېره حوصله میلاویږي. که ما نه څه غلطۍ پکې کېږي تاسو یې ماته هم په ګوته کولی شئ. او چې چا زما دا چینل سبسکرایب کړی دی زه د زړه نه د هغې شکریه ادا کوم، دوام ورته کوم چې چا په وجه ماته خیر میلاویږي. نو الله پاک دې ټولو سره ښه وکړي. نو دا نیم ټماټر ما پرېښودو او یو نیم ټماټر ما کټ کو او ما کړي ته واچو، ځکه چې پیاز بالکل سره شوي وو. او کوم چې ورمیږونه نو دا رایلي شوي دي نو دا به زه اوس راواخلم او دا اوبه به ترې زه لرې کړم او دا به ترې زه بل پلیټ کې واچوم. نو دا به کټ کړم ځکه چې دا ماته لږ غټ غټ ښکاري. دا کیدای شي په هغه ورځ زه اوزګاره نوم یا بل څه وجه وه چې ما روغ ایښي دي، هسې زه په کومه ورځ چې مزږدم نو دا زه واړه کټ کوم، خو بیا ما نه یېره مې چې دا ما ولې هم داسې پرېښي دي. نو دا ما دوباره ووینځل او بیا مې کټ کړله. نو اوس مې پیاز او ټماټرو ته ور واچول. دې کې به زه صرف مالګه اچوم، دې کې بالکل د مسالې ضرورت نشته ځکه چې دې کې به زه شمله مرچکی ور اچوم. او کله هم چې تاسو سبزیانې پخوئ نو هغې ته مسالې مه اچوئ، هغه صرف په پیاز او په ټماټرو کې پخوئ، د هغې ذایقه ډېره ښایسته او مزیداره راځي. اکثر زمونږ خویندې چې سبزیانې پخوي نو هغې کې ګرمې مسالې او یو خوا بل خوا مسالې پکې ور واچوي نو د هغې ذایقه بالکل خرابه شي. نو کله هم چې تاسو سبزي پخوئ نو تاسو به پکې مسالې نه اچوئ. ها په دالونو کې، په غوښه کې، په چکن کې مسالې بیا خوند کوي. او د هر یو شیز یو خپله مساله وي چې هغه هغې ته میلاویږي نو هغه ډېره ښه خبره وي او د هغې سره هم د هغې ذایقه برابر راځي. او دې لږې شانته اوبه را پرېښې دي نو چې دا کله د اوبه وچکي او غوړي را پرېږدي نو بالکل به ورمیږونه او کلیجي به پخوي. بیا هغې نه پس به پکې زه به یې مرچکی ور اچوم ځکه چې مرچکی بالکل په کم ټیم کې پخېږي. او که تاسو ګورئ نو ټماټرو او پیازو دې کې خپل رنګ هم را پرېښی دی او څه وله ما تړکې هم ورکړلې مال چې ذایقه پکې راشي.
دې ته خو ما څه ترخه یو تریخ مرچکی مې هم ورسره کټ کو وروا مې شو او اوس به ورته نور شمله مرچکي به هم ورته ورواچو او د دې ذایقه ما اوسه کله بالکل دې ته د یوې مسالې ضرورت هم نشته دی او ډېر ښایسته او مزیداره ذایقه یې راغلی ده. مرچکی مې ورواچو او مرچکی بالکل 4-5 منټو کې پخیږي. بس زه به په دې سر کېدم او دا به پوخي. کو ګورې د مرچکي رنګ پکې ډېر ښایسته او مزیدار راغلی دی. او لږ شانته وخت مرچکي کې پاتې دی. بس 2-3 منټه پس بالکل پوخي او دې ته ما لږې شان املی معمولي شانته املی ما اوبو کې واچوله. اخره کې د ټولو اخره ته هم دا املی ده او د املی اوبه ما دې کې لږې شانته ور واچولې چې د دې ذایقه ورسره نور هم ښایسته او مزیداره راشي. بل دا مرچکی چې نو لږ ګرم تاثیر لري نو هغې دپاره هم دې ته املی ډېره ښه. لږه ما دې کې زیره ور واچوله. تاسو کتلی شئ بس صرف 1 چمچه هسې د ذایقې دپاره زیره هسې په هر یو شیز کې ښایي. دا خو لکه د ټماټرو کار کوي چې څه ته یې م ورچوي نو دې کې ذایقه راولي. ورسره لږه ما وچه دڼیا ور واچوله. هسې خو زه شنه دڼیا ور اچوم خو دې ته ما وچه دڼیا ور واچوله. نو دا دي زموږ مرچکي او ورمیږونه چې ډېر ښایسته او مزیدار دی. یو معمولي شیز نه دونه ښایسته او مزیدار سالن راغی. بل زما ګریلو چینل دی او زه یم چې زما خویندې وړوکي شیزونه معمولي شیزونه نه ښایسته کټوۍ پخیږي او د اسان چلونه دې زده کړي. نو بل ورسره موږ شومله وکړه. تاسو هم شوملې کولی شئ. تاسو هم خپل پی اخیستلی شئ. خپله تومنه کولی شئ. لږه خواري کولی شئ او ډېر د هغې نه خوشحالۍ یې اخیستلی شئ او ډېرې فایدې ترې اخیستلی شئ. او تاسو هم ډوډۍ خورئ او موږ هم ډوډۍ وخورو او ما له تر سبا پورې اجازت راکئ. د الله په امان. تھینک یو.